دا پمپ والا دی روډ تاسو وینئ چې د په ما باندې ګزار وکړو. باقي د ما د دې پمپ نه چې کوم دی ویډیو کوله د دې یو نوکر دی په ما باندې ګزار وکړو. زه به انشاءالله د خپل ځان تپوس کوم د ستاسو عوام دپاره زه جنګېږم او دلته په ما باندې په ممپ کې ګزاري کېږي. دا وګوره دا کپړونه وګورئ دا ټول عوام راغلي دلته کې ولاړ دی. دا اوس پیسو پمپ دی دا وګوره دا مخامخ وګوره دا د دې کوم یو کس په ما باندې ګزار کړی. اوس ول اواز که لږه تاسو له دا خیم دی په ما باندې په خوله خوله ګزارونه وکړه. دا زما وینو ته وګوره دا زما بېعزتي ده. زه د عوام تپوس کوم د عوام تپوس کوم دا زما بېعزتي ده. دا کوم یو کس دا منیجر یې و دا مخامخ ولاړ دی. دا پیسو پمپ دی 150 روپے لیټر دغه خرڅوي پټرول. ما وی ولې دا خرڅوي 75 روپے ریټ دی وروره. د دې منیجر چې کوم دی هغه رالو په ما باندې ګزارونه وکړه. دا وګوره زما حکومت ته مطالبه ده یار زما به څه انصافي څه انصاف پی زما. وزیر اعلیٰ شو عمران خان صاحب شو عمران خان پی ٹی آئی عمران خان کے لیے ہم نے بہت دوڑ لگائی تھی کہ ملک کچھ ترقی کرے گا. اس پی سی او والے نے آج 150 روپے لیٹر بیچ رہا تھا پیٹرول. اور جب میں نے ادھر پوچھا تو ادھر جو منیجر ہے اس نے مجھے مارا ہے. یہ دیکھو خون نکل رہا ہے. اس کا مارنے حق بنتا ہے. یہ دیکھو عوام کے لیے میں لڑ رہا تھا. ہم پوچھ رہے تھے کیوں یار مہنگا بیچ رہے یہ کیوں مہنگا بیچ رہے. تو یہ لوگ اس کا مارنے کا کیا حق بنتا ہے. یہ سوکے اسٹاف ضلع نوشہرہ رسالپور سوکے اسٹاف پی سی او پمپ کے ساتھ یہ اس کے مینیجر نے مجھے مارا ہے. ابھی میں اس کے اوپر ایف آئی آر بھی کر